کوزیر خال کې د سوختنی لرګي په طلب کې اضافه شوې ده. د ګاز سلندر په قیمت کې د اضافه وروسته ولست شنو لرګو سیزل هم غنیمت ګڼي. تفصیل د طاهر سلطان خیل په دې ریپورت کې. کوزیر خال کې د سوانی لرګو طلب کې زیاتواله راغله. سلندر قیمت درې نیم زر نه ختله او خلک چارو ناچار په لرګو پخلې کوي. مارکیټ کې شنه لرګي په 800 او اوچ لرګي په 900 روپۍ من ملاويږي. په دې حق لزای خلک وایي یار دا لرګي دی وچ هم دی وش نام دی او زمونږ دسی چار نه کیږي نو کله شنه واخلو کله وچ واخلو نو دوی باندې گزاره کول چونکې سلینډر چې کوم دی نو هغه په درې نیم زره در څلور زره او درې سوه په دې باندې دی نو په دې وجه باندې مونږ دا لرګي استعمالو او دا مونږ ته لږ ښه پرېوځي زمونږ سره دا لرګي دی لاچی دا توت چنډی وغیره دا سیړی میړی دا لرګي هم شته دی او دا زمونږ سره اته سوه باندې ریټ مونږ گزاره ورته کوو او سلینډر دا درې نیم زره خواوشه باندې دا ریټ درې نیم زره دا سلینډر دی اوس خو موسم معتدل دی ول یخنۍ زیاتېدو سره سره به د لرګو استعمال نور هم زیات شي چې له وجې بیا په مارکیټ کې اوچ لرګي هم نه ملاویږي او خلک د لویو مشکلاتو سره مخ وي. طاهر سلطان خیل، مشرق ټی وی، خال، کوزدر.